De tol Gorham, de Parachinar, Preskiu, de Pres Margariu, de tol Safi Bradri, de Zelana Shukuria, dacă u, o da mumkina nădu ce iua tapkabe da ilakie la tarakiver kavi. Pada ke de hare tapke pura pura contribution pakor da aga ka media do Safi Bradran di ka da shunte ilakai kam investors di sponsors di ya team owners di players di no da ملک دار اوچتاول د دې مونږ اته سو ټولو هغه طلبګار دی چې مونږ رو مخ کی شو څنګه یو نور ویلا کوله مونږ توجه ته نو هغه څه توجه دیل په کور د دې درځوي مشکلات هایلایت کول په کور دی د درځوي مل مستیا کلچر اخال په کور دی او په کور دا دی چې د ملک نور زوینو نه خلکم دې ته تاک رو تاک شروع کی سره چې په دغو علاقو کې ماغه پوټینشل شته دی چې کم دی ټوریزم په کالام کې په ګلیات کې شته دی نو سره دی زوینو وسپېرې اګنور شوي دي چې دا نه بعد نورې دغو علاقو سره هغه ناانصافي ونشي نو انشاءالله موږ به مشن دا وي چې د امن پیغام ورو ورو آغا کړي کې یو سر په شکل کې وي د کرکټ په شکل کې وي کرکٹ تا د سات قبایلی اضلاع ترمانځه په دا کې به تکړه تکړه ویړ کی تو سووی نو تر نن پیرې ګورا او رگزی کورم باجاوړ او د مونږ نارت ساوت وزیرستان نه تکړه ویړ کی نه دی روغلی ځکه چې ضایع شوی دی تیر یا حالات خروبو یا مونږ کوشش نه دی کړای خو تیر پیریډز بر سره نه ریپیټ کوو ځکه چې بیا بیر نه ټایم پہ ضایع شي اوس مونږ ګورو چې د کورم نام کلاړی وی په انټرنیشنل ټیم کې سوال دا دی چې وځه پیرې سل نه ګور په کور خدا وو چې دل د علاقې کم مشرون و ایغو دا کوېشن کړای وای اغه روغلی وای پریس لا خو بیا مونږ ایز ا پاکستانی د خپل خوره غنو توسو خپل غنو مونږ ټول یو یو سره نو دی وجه نه مونږ یو کوشش وکړلو نو ان شاء الله توسو بیر سره پورا پورا ودرېګو او دا ایونت په دا قبایل سوپر لیگ دا به کمیو بوم زه د دې ایونت سفیر یم هغه مې عزازی سفیر اور د مو کوشش ته د امن پیغام وړل زوی په زوی لیدل قاتل ته اوس سره نوسته کول د ایونت ریلیټډ چې څه هم پلان کیږي و چې تا څنګه اورګنایز کیږي هغه به نبیل به جواب درکوي په سیاحت کې ضروری دا نه دو چې تو سره اوچات غرونه وي او تو سره غاټ ابشارونه وي نو توله به خال کرسي ګوره ادغ زوی ملمستیا یو حسن دای کلچر یې بل حسن دای او ماشاءالله غرونه مې سره شته اوچات غرونه مې شته دی پکې واورې اوس هم لیدل کیږي نو سیاحت پوټینشیل په دغه زوی کې ډېر شته دی خدا به اوس ابودو موږ څنګه په دا طریقه به دغه اول چا خالی نو هایلایټ شوی نو ادغه زوی امن چا خالی نو دا خلق ولته کې چا بس دا علاقې نه وي دا ټرایبل دا داسې وی چې د خوف فضا خلکو ګڼل چې زه دلې لوټ شم کېدای شي زه ژوندی واپس رو نه شم خو دا داسې نه دو دا ګوره مونږ روغلو دلته زه اوس ته فخر سره ویلی شم چې زه کورم لا روغلم زه به غیر پروټوکوله روغلم نه مونږ سره ګاډ شته نه مونږ سره اصلاح شته مونږ روغلو دلته ګرځو ویلکم امر ته وشو مېلمستیا هم کیږي نو دام دی ټوریزم حسن دی دلته ایڈوینچر سرا ثقافت خالی شی ایڈوینچر سرا دل دا ملمستیا خالی شی نو دا آمد و رفت کا شروع شی امدال سیاحت ویل کی گی نور سیاحت تے پورا لازمی ندو چه توسرا غال مثال بیزد دا دیر کم چه دا میڈل ایسٹ کانٹری سمرا ہون دی یو موسم دای پکې او یو وسر سماندار او صحرا دو پاسه صحرا باندې بلډینګونه جوړ دی او ټوله د نیو پر موتا دو نو هغه بلډینګونه امر کیټونه شاپینګ مال اخو دلتم جوړې دای شي خو چونکه موږ سیریس نه یو موږ هغه توجه ور کړی نه دوی دای واجه نه موږ نه ټایم ضایع کیږي چې کوم به موږ سابقه سات ایجنسی دی هغه ترمنځ دا موږ یو انټرنیشنل طرز ولا لیگ ان شاء الله موږ پلان کړی چې په دا کې به د هر سابقه ضلع نه صرف یو فرانچایز ورکوي شي الحمدلله موږ آلریډي د خیبر د جمرود د مومند آلریډي موږ سره اونرز روغله لغه فرانچایز هغه اون کړل همداسې د توسو د کورمې نابیم یو اونر روڅي یو فرانچایز به ورته ملوېږي بیا د اورګزو نه بیا نارت اینډ ساوت وزیرستان نه نو دا لیگ اوورال هغه کانسیپټ چې سات ټیمونه به وي پکې انشاءالله او لیگ دا فرسٹ ایڈیشن چې دا موږ پلان کړی دی په خیبر باندې په بوجاوړ او په وزیرستان باندې انشاءالله کا خیر وي سیکنډ ایڈیشن بیا هغه ټایم مطابق بیا انشاءالله وتا کتای شي او چې کوم شروعات دي نو موږ اخترنا
maybe within 15 days inshallah mung be da start akhlo da league inshallah kam che baharani players na to so well no 20 squad da de hario franchise pa 20 ke chalwor to so outsiders a khasta sho guest player pa ke twa pa playing 11 ke bi to so khasta sho mung kho khabar pa mas khpal so da definitely aga der excited di war sara mung che bi akala mumand la lodu ba jawad la lodu da twa mung visit kadi di no dumra excitement che mona khpal khabar hair kar lo kana che dumra خالق مطلب excited دیو دیمون نه مخکی غولا پاتا لگه دلیو و مزه خبر داد چه تول نه فرست چه کم مون فرانچایزی ساین کرل و نرونه وقت لگام مون من دو باجا وردی نو ماشاءالله دیر خی excitement او دیر خی response تای نو انشالله انشالله چه خالق و دی players با امیدونو بانده به مون پورا او پیجو انشالله خالق تا با مون بار بار دا اوچات غرونه خایو واوری بخایو زنگلونه بخایو تاریخ شتا زمون سر ملمسیا شتا چه ثقافت شتا نو بیا با خالق سنگ نرازی صرف دا زین او خال لگی زمون خپل دا ملمستیا و تا خال لگی دا خپل اجره دیره دا ست طریقه سره چې زمون دا رواج دستور دای مونگ آغا هایلایت شوی ندای آغی که مونگ خپل هم کمزوری گنو استاس هم کمزوری گنو مونگ و سوایی چه مزید مونگ زن کمزوری نگنو انشالله مونگ برازو دیر سترانگ برازو خلق با ویلکم کهو و چه پا کم پرامیس بانده آغا را غارو پا آغی طریقه با آغا فولی فیسیلیتیت کهو انشالله انشالله کبال سوپر لیگ چه کم دای دابه د کبایل پا خورا بانده اول یا انترنیشنل طرز والا لیگ بید زده بلکل ده داویس را مونگ داویلی شو انشالله چه دست لیگ بیدن مخی کبایل پا خورا و کبایل ده نوجوانان ده پارانوی شوید مونگ مقصد ده غده ای چه ده مونگ اغا تلینت نوجوانان چه کم وسا پیر زای شوید اغا نور سلا زای شی انشالله به مونگ نور نزای که مونگ داواج نمونگ دل تا روغلی و داواج نمونگ وزیرستان و باجاورد مومند و طول زوینو لمونگ تلی و چو به چه ده مونگ آغا نوجوانان پلیر چه کم دان مخ که زایر شویدی آغا به انشالله نور نزای که آغا به مونگ پالش که و آغالا به مونگ اپرشونیتیز برکه و ده مونگ مقصد هم داده چه ده غوی مستقبل مونگ جور کو انشالله گوره اول خوبا دوست نت شروع که استاد سود دیزی مقامی خالقی سبق تا سوال تا ویلا ویستا دوست په پیښور کې مشتا استا دوست په خیبر کې مشتا د قبایلی علاقو ولا خلق دا د یو بل په زینو کې ورتک زړاور کوي د کورم خلق خیبر ته زړاور راتلی شي د باجاوړ ولا کورم ته زړاور راتلی شي ځکه چې زمون کلچر یو دی زمون هر سر سره سیم دی نو مونږ کې هغه هیزیټیشن نشته مونږ راتلی شو یو ځل چې مونږ د قبایلی زلا رسرامه درف شروع کو بیا به زمونږ د خار په خور د مردان چارسدی مرګری را تک شروع کی نو د هغې سره به دې لاکې کې رېسټورنټ یې جوړېدل شروع شي هوټل یې به جوړېدل شروع شي او بعد کې به دا علاقې دومره مخکې لاړې شي لکه ګلیات مری کالام